که ته د مور پلار دپاره دعاګانې غواړې نو ته په دې وصف کې هم دننه رالې نیکعمله بچی او ولد صالح یدعو له. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي نیکعمله بچی چې مور پلار دپاره دعا غواړي. که چېرته ته مور پلار دپاره دعا غواړې ته نیکعمله یې. یو حدیث کې داسې راځي چې یو سړی به جنت ته ننوځي چې کله حساب کتاب وشي نو جنت کې به د هغه درجه ډېره اوچته وي نو هغه به حیران شي او الله ته به وایي چې یا الله ما خو دومره څه نه وکړي چې تا ماله په جنت کې دومره اوچته مرتبه راکړې. دا ولې؟ وی باستغفار ولدک لکه ستا بچي ستا دپاره ډېرې بخښنې غوښتلي دي موږ ته ډېر فرمایشونه کړي دي. ته د دنیا نه تللی وي او ستا بچی لګیا و موږ ته بار بار وایي چې یا الله زما د پلار وبخښه زما د مور وبخښه یا الله د دوی مرتبې اوچتې که یا الله په دوی رحم وکړه. دا ته د هغې د لاسه دلته ته رارسېدلی دومره ښه مو ته د هغه انسانانو سره نشو کولی چې موږ سره دومره ښه کړي د هغه د خاورو د ډیري لاندې پراته دي. زموږ یو دعا ته محتاج دي. پیسې رانه نه غواړي که ته دې یره کې چې بیا دنه پیسې نه دوايانې غواړي چې بیماران دي بوډاګان دي دوايانې راولېږه نه ستا د ښځې مسله تا ته بیانوي نه ته د بچو بیانوي. ته دې اکثر ته به دې تنګ دي وي زموږ ښځه او بچي تنګوي دغه د تم نه وایي نه راته دا وایي چې ما چېرته بوځه یا ما چېرته راوله هېڅ قسم فرمایش تا ته نه کړي هغه د